बॉयकॉट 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 बंद करो पाकिस्तानियों पर जुल्म बंद करो बॉयकॉट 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 जमंगा मुतालिबा दा चे द पीए चे कम जुलम द दे ओवरसीज सर रवान दे او زمون کم رونه حالت فراتی دی نو داغه په باره کې زمون دا احتجاج دی بل زمون چې کما دا ټریول ایجنټس دی د دوی په باره کې دا احتجاج دی زمون دا وزیر اعظم صاحب نه دا درخواست دی او دا ډاکټر میز صاحب نه او دا زلفی بخاری صاحب نه چې کم از کم امیډیټلی په دې باندې خبرو وکي او چې کم دا ټیکټینګ کیږي د دې هم هغه دغه واخلي نوټس والی دا 25 فروری نه زمونږه دا سیستم بند شوی دی نو د دې وجه نه زمونږه اوورسیز چونکې واحد په پاکستان کې دوه یو دا ټریول ایسوسیشن نه یو ایجوکیشن پرایویټ سیکټر یا حکومت سیکټر دا ډیر زیات متاثر شوی دی او د دې د وجه نه مونږ ته ډیر زیات مشکلات دي زمونږ رونو ته د هغوی په حق کې د خپل بزنس په خاطر باندې مونږ راوتی یو نو کم چې بهر نه ریلیف ملاویږي پاکستان ته پکار ده چې کم کاروباریانو کاروبار بند کړ چې هغوی له ریلیف ورکړي کم ټیکټ چې په 58,000 روپۍ باندې خرڅېږي پی اے یو کرپشن ټوله ناست ده جی او هغه په 1,30,000-1,20,000 روپۍ په بلیک کې خرڅېږي جی او لسټونه یا MBSI ته لیږي یا دوی دلته په کاونټر کوي خو بهر حال مونږ ته ټریول ایجنټس بالکل بلیک میل دی دوی ته هیڅ قسم سره ریلیف نشته او دغه چې کومه ده زمونږ د وزیر اعظم صاحب نه دا درخواست دی چې یو دا دغه وکړي زمونږ دا ټریډ چې کوم دی زمونږ دا یونین د ټریډ نه انډستری ته واړی زمونږ مطالبات دا دي چې په الحال چې دی نو صرف یو ایرلاین دی پی ای دی چې هغه کار کوي په کار دي چې دا نور ایرلاین ته هم اجازت میلاو شي لکه ایر بلو شو چې هغه اپر کړی دی چې یار مونږ له اجازت راکړي او صرف یو ایرلاین دی او ټول پاکستان دی او زمونږ په لکه او چې دی هلته کې مسافر رونه ډیر زیات پریشان دي نو مونږ د پی ایم صاحب نه دا دغه کو د ډیډ باډیز مسله ده چې نور ایرلاین ته هم اجازت وشي چې زمونږ دا رونه په زر تزر خپل کورونو ته راورسي په دا ټیکټونه جی په 50,000 په 55,000 روپۍ چې کوم نه دغه ټیکټ ته اوس په 1,20,000 روپۍ په سعودي عرب کې ملاوي په 1,20,000 باندې په 1,10,000 باندې او صرف یې چې هغه چلیږي نو ولې دا ظلم کوي په کار چې د دې ټیکټینګ مطلب دی چې په سعودي عرب کې هم د دې سہولت ورکي ایجنټان له ورکي چې خلکو ته په اسانه ټیکټ ملاویږي او په پاکستان کې هم خلکو له ایجنټان له دغه ورکي چې مرګرو ته په اسانه باندې ټیکټ ملاویږي وزیر اعظم صاحب زموږ دا درخواست دی چې کچر د پی ای خلاف دوی اکشن وانلی نو مونږ به مکمل آل پاکستان ټریول ایسوسیشن به د دوی مکمل بایکاټ وکړي مونږ به د پی ای یو ټیکټ نه خرڅو د ورسیز به هم نه دي زمونږ به هغوی ته هم ریکوست وکړي آل ور د وړ به مونږ ورسیز ته هم ریکوست وکړو او وزیر اعظم صاحب زموږ درخواست دی که چېرې دوی اکشن نه دي مونږ به د پی ای ټیکټونه مطلق نه خرڅو